बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ज़ैमा रहीम ज़ादा यो रबिया द बेसिक इंग्लिश ग्रामर पर सिलसिले के स्तासु पे खिदमत की हाजिर यमा ज़मंगा चिकम नने लेक्चर दे द पार्ट ऑफ स्पीच मुतालिक दे कि पार्ट ऑफ स्पीच सतवई नौ राजे चिखपल लेक्चर शुरू को What are parts of speech? Part of speech satawai. Ajzai kalam hota mungwayu urdu ke. Part of speech. In English sentences, words are divided into different kinds or classes or groups on the basis of their function, which are called part of speech. The अंग्रेज़ी पे जुमलों के अल्फाज چې دي دا په مختلفو ګروپونو کې تقسیم کړی شوي دي د هغوی د کار په بنیاد باندې دغې ګروپونو ته موږ چې دی پارټ اف سپیچ وایو انګلیش پارټ اف سپیچ آر 8 نمبر د انګریزي چې کوم پارټ اف سپیچ دي د دې تعداد 8 دی دیز آر دا چې دي زموږ سره نمبر 1 ناون adjective pronoun verb adverb preposition conjunction interjection دا پدی اتو باندې پارت اف سپیچ زموږ چې دی دا مشتمل دي موږ به چې اوس دا په لمبر یو چې دی د مثالونو په ذریعہ باندې د ایکسپلین کېدو کوشش کوو زموږ سره کوم چې لومبنه پارت اف سپیچ دی زموږ سره دی ناون ته موږ اسم وایو یو ته نوم وایو The name of a person, place or thing is called noun. Noun د یو سړي یا د یو ځای یا د یو څیز نوم ته وایي. Here the word things means anything that we are thinking about. یعنی څومره نومونه چې دي زموږ په ذهن کې راځي که هغه د هر شي نوم وي هغې ته موږ ناون وایو په ساده الفاظو کې. Examples are د دې مثالونه چې دي احمد پېښور چیر جای justice وغیرہ وغیرہ دا ټول چې دی په ناون کې راځي types of noun the noun اقسام number 1 proper noun the name of a particular person place or thing is called proper noun proper noun ته موږ په اردو کې اسم معرفه وایو دا چې دی د یو خاص سړي یا د یو خاص ځای یا د یو خاص څیز نوم ته وایي examples are علامه اقبال د یو خاص شاعر یو خاص سړی کراچي یو خاص ښار نوم دی پی ای یو خاص ایروپلین دی لہذا دا زموږ سره proper noun دی proper nouns always starts with the capital letter in the sentence دا خبره به یاد ساتئ چې proper noun به همیشه په یو سنټنس کې د غټ حرف نه د کیپټل لیټر نه شروع کیږي او کچره پس که دا موږ شروع نکو دا به زمونږ یو ګرامیټیکل غلطی کې شماریږي نمبر 2 common noun a name which is used commonly for person places or thing is called common noun هغه نوم چې هغه موږ د عام سیزونو دپاره د عامو خلکو دپاره یا د عامو ځایونو دپاره استعمالو هغې ته موږ کامن ناون وایو دې ته موږ اسم عام وایو په اردو کې اگزامپلس آر د دې مثالونه چې دي ډاکټر چې دی یو عام ډاکټر ته که هغه میل دی که فیمیل دی موږ ته ډاکټر یو عام نوم دی سټي بک سکول ټیچر مین وومن برډ وغیره دا ټول چې دي زموږ سره عام نومونه دي کامن نیمز دي Number 3 collective noun چې ته موږ اسمي جمع وایو a name which is used for a collection or group of person or thing is called collective noun هغه نوم چې هغه د څیزونو یا د ځایونو یا د اشخاصو جمع ظاهروي ګروپ ظاهروي هغې ته موږ وایو collective noun examples are nation ان قوم د افرادو نه جوړیږي دا موږ ته یو جمع ظاهره لہذا نشن چې دی دا زموږ سره کلیکټیو ناون دی همدارنګې فیملی شوه
جیوری شوا کمیټي موب هارد فلاک بنچ کلسټر کیبنټ په دې کې هر یو نوم چې دی هغه موږ ته د سیزونو یا د ځایونو یا د خلکو جمع ښیي لہذا دا ټول چې دي کلیکټیو ناون دي نمبر 4 زموږ ته چې دی میټیریل ناون یو ته موږ وایو اسمي ماده the name of a substance or material from which other things can be made is called material noun material noun یا اسمي ماده چې دا د یو داسې څیز نوم د یو داسې مادي نوم د داسې څیز نوم چې د هغې نه نور څیزونه جوړیږي د هغې ته موږ وایو میټیریل ناون فار ایگزامپلس د دې مثالونه ګولډ د ګولډ زموږ سره یو سبسټنس دی یو میټل دی د هغې نه موږ نور کالی پتری او نور څیزونه جوړو اشن کاټن دی کاټن نه کپړه جوړیږي نور څیزونه جوړیږي واټر د ډېر څیزونه جوړیږي کافر دی پیپر دی ووډ دی آیرن سلور ملک ډایمنډ شوګر برکس اینڈ سیمنټ دا ټول چې کوم شیان دي میټیریل دي دا د دې نه نور څیزونه جوړیږي لہذا دې ته موږ وایو میټیریل ناون abstract noun دې ته موږ وایو اسم مجرد a noun which we cannot pursue with our senses which does not have a physical existence are called abstract noun abstract noun یا اسم مجرد هغه noun دي د هغې څیزونو نومونه دي چې دا هغه څیزونه هغه مونږه په خپلو خواص همسه باندې نه هغه مونږه لیدی شو نه هغه مونږه ټچ کولی شو او نه مونږه سکلی شو صرف هغه مونږ ته د هغې احساس کیدی شي نو هغې ته مونږ وایو abstract noun it is usually the name of a quality action or state of being عام طور باندې دا چې کوم نومونه دي دا کوالټي کیدی شي یو شي خاصیت کیدی شي کوالټي کیدی شي ایکشن یو عمل کیدی شي یا سټیټ اف بینګ یو حالت کیدی شي فار ایگزامپل د دې موږ مثالونو په ذریعہ باندې کوالټي چې دا خاصیت بریوري یعنی بهادری دا یو کوالټي ده او دې څه وجود نشته کنه موږ پلان کې کس ډېر بهادر دی د بهادرۍ ټکي چې دی احساس شته دی او د دې هغه وجود نشته دا abstract noun دی دارنګه ډارکنس تیاره ده honesty ایمانداری kindness چې د رحم دلی پیشنس صبر شو ټرست اعتماد شو کریج حوصله شو بیوټي یا ټول چې د وجود نشته خو دې موږ ته احساس کېږي او دا کوالټیز کې راځي او abstract noun دي ایکشن چې د عمل مومنٹ حرکت ته لف محبت ته تپ یعنی غلا فلایټ چې دی یعنی فلایټ تاسو پیژنئ اړان الوتل او فارډن معاف کول او پلی لبا یا لوبا ایټینګ چې دی خوړلو او بات یعنی لامبل دا ټول زموږ سره ایکشن دي او دا زموږ سره چې دی abstract noun کې راځي state of being حالت youth دا یو حالت دی چې په انسان باندې راځي ځواني چایلډهوډ یعنی بچپن ماشومواله بوایهوډ لړکپن کنه دم په ځواني ته موږ ویلی شو سلیوري غلامي ده پاورټي ده یعنی غریبي ده النس بیماری ده هیلث ده صحت ده سلیپ یعنی خوب او سیکنس چې ده بیماری ده ډیث یعنی موت ده یا مرګ ده دا ټول شیان چې دي د وجود نشته او د احساس کیږي لہذا ټول ته موږ abstract noun وایو بیا زموږ سره مزید د ناون دا نور دو قسمونه دي نمبر 6 چې دی countable noun نوم نه پته لګي countable noun those noun which can be counted are called countable nouns هغه nouns چې د هغې موږ شمیره کولی شو هغه موږ شمارلی شو هغې ته به موږ countable noun وایو these nouns have plurals and singulars forms د دې nouns چې دی واحد او جمع جوړیږي therefore they take articles that is are and the before them د دې وجه نه چونکې دې منګه شماره کولی شو د دې جمع واحد شته لہذا دې نه مخکې منګه آرټیکل چې دی لکه a n او دا چې دی دا چې منګه مخکې وړاندې لګولی شو اگزامپلس د دې مثالونه چیر کرسی نه کرسی منګه شمارلی شو چې دا یو کرسی ده دوه کرسی دي درې کرسی دي دارنګې ټیبل دی پن دی
بیٹ ته بک ته امبریلا وغیرہ ټول چې کاونټیبل ناون دي د شماره ممکنه ده دینه وخت ا بک مطلب د یو کتاب د بک یو خاص کتاب ان امبریلا چې د زموږ سره یو شتري شو لہذا دا ټول چې کاونټیبل ناون دي د کاونټیبل ناون نمبر کې با منګه چې د آرټیکل منګه لګولې شو نمبر 7 چې د uncountable noun those noun which cannot be counted are called uncountable noun د نوم نه پته لګي هغه ناون چې هغه نمونه یا هغه ناون چې د هغې مونږه شمارن شو کولی هغه مونږه نشو شمارلی نو هغې ته مونږه uncountable noun وایو these noun do not have plural form د دې ناون چې د plural form نشته د دې جمع حالت نشته therefore articles that is are in are not used before them نو آرټیکل چې د او ان چې د دې وړاندې نشي استعمالي دی او چې استعمال کړیو دغه وا یو ګرامیټیکل میسټیک وي اگزامپلز واټر چې د مونږ نشو شمارلی چې زموږ سره یو واټر دی دو واټر دا نشو شمارلی شوګر نشو شمارلی مونږه به شماره دي آیل نشو شماره کې نه راځي رایس او ملک وغیره د دې شمار چې دی دا کاونټلیس دي د دې شماره نشي کېدی لہذا ټول زموږ سره دی په uncountable noun کې راځي thank you very much for watching ستاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو زما دا لیکچر چې دی واورېدو تاسو دا وکتو زه امید لرم چې زما په ټوټو پوټو الفاظو کې به ما نه ډېرې غلطیانې شوي او سند سلک ډېر زده کړه به هم تاسو کړي د لیکچر نه او زه امید لرم چې تاسو به خامخا زما د چینل چې دی سبسکرایب کوئ او انشاءالله زه به کوشش کوم چې ستاسو لپاره نور مفید او فایدهمند ویډیو جوړ کړم او اپلوډ کړم او تاسو د هغې نه فایده واخلئ تاسو ډېر بیا ډېره مننه خپل ځان خیال ساتئ خدا حافظ